قدر منو سلامونه می قبول کی او تازه خبر تاسو ته درکوم چې علی شاه 007 په حیات آباد کارخانو کې چا وجله آیا دا خبر رښتیا دی او کنه هغې پسې هسې چا دروغ جوړ کړي دي که تاسو ځان خبرول غواړئ نو موږ سره تر اخره پاتې شئ علی شاه 007 تاسو به ډېر ښه پېژنئ چې یو ډېره مشهوره څهره ده ځکه چې هغه داسې بېهوده خراب غلط ډانسونه کوي چې په دغه باندې ځان ډېر زیات مشهور کړی دی او خلک یې پېژني نور خو په هغې کې هېڅ داسې څه کوالټي نشته ویل کېږي چې هغه په کارخانو کې چا وژلې ده نو هغې په کارخانو کې څه کول ولې هلته تلې وه او آیا پلار یې ورسره بیا و او کنه تاسو ټول تفصیل هم دلته کتلی شئ درنو دوستانو د دې واقعې نه مخکې تاسو ته یو خبره کول غواړم چې د دې پلار چې داود شاه نومې دی داود شاه سموده وړاندې په پېښور کې یو چا په ډزو باندې ویشتلی و چې د هغه نه یو خپه هم کټ کړې وه او اوس هغه ګوړه دی یو خپه یې نشته دی ګوډ دی نو هغه اوسمهال علی شاه سره نه ګرځي او ویل کېږي چې علی شاه سره خپله مور وه چې دوی کارخانو ته تللي وو او په دوی باندې ډزې شوي دي نو درنو دوستانو که دوی داسې غلط کارونه نه کول نو دوی ته به هیچا هم په زړه کې داسې څه خبرې نه ساتلې خو بیا هم تاسو ته د دوی د مرګ په باره کې ټول تفصیل درکوم چې نه علی شاه باندې چا ډزې کړي دي نه په مور باندې چا ډزې کړي دي هسې ځینې خلک داسې ویډیوګانې جوړوي خو درنو دوستانو موږ غوښتل چې دا حقیقت تاسو ته کیږدو تاسو د هر څه نه خبر کړو ځکه چې نن سبا هغوی زړه ته به هم تکلیف وي هغوی به هم وایي چې ولې زموږ په خلاف خلک ویډیوګانې جوړوي نو ما هم غوښتل بهتره مې وګڼله ښه مې وګڼله چې تاسو سره دا خبر او دا ویډیو شریکه کړم که غواړئ چې تاسو په آینده کې له نورو تازه معلوماتو خبرونو خبرو ساتل شئ نو زموږ چینل در سره ضرور سبسکرایب کړئ خوشحاله اوسئ بریالي مو غواړم